په دې دور کې هر هغه څوک چې هغه سره ټچ موبایل موجود دی نو هغه به ضرور د سوشل میډیا استعمال کوي او دا سوشل میډیا نن سبا دومره پاورفل طاقت جوړ شوی دی چې د اپلیکیشنز جوړ شوي د دې موبایل لپاره لیکن نن سبا داسې وخت راغلی دی چې د دې سوشل میډیا لپاره مختلف قسمه موبایل جوړیږي د وخت په تیریدلو سره مسلسل د پلیټ فارمز نور هم طاقتور کیږي او د انسانانو په ژوند باندې جدي کم منفي اثر دی نو هغه کې هم روزانه تیزی پیدا کیږي د دنیا چې څومره هم غټ او طاقتور خلک دي نو هغوی هم د دې سیز استعمال کوي او د دې استعمال له هغوی لپاره یو قسمه مجبوري ګرځېدلې ده اوسه پورې خو زموږ دا سوچ و چې دا سوشل میډیا یو فری سیز دی او دا موږ صرف د خپلې فایدې لپاره استعمالو لیکن ملګرو دا پوره حقیقت نه دی کمی کمپنیان چې دا پلیټ فارم جوړوي نو د دې په شا چې کوم خلک ناست وي نو هغوی داسې وي چې دوی د انسانانو توجه خپل طرف ته پر اړولو کې ماهر وي دې خلکو ته اټینشن انجینیرز ویلی کیږي دا خلک د انسانانو د دماغو سره لوبې کوي او د دې د خوښې مطابق دوی یو داسې اپلیکیشن جوړوي چې انسان کله یو ځل هغې ته ویزټ وکړي او هغه وګوري بیا بار بار د هغې کتلو ته د دې انسان میلان پیدا کیږي خپل ځان ته وګوره کله چې د فیسبوک ټیک ټاک یا یوټیوب کولاو کې نو ته د خپلې زندګۍ څومره غټه حصه په دې باندې خرج کړي د دې سیس د بندولو نه ستا زړه نه کیږي بیا چې کله دا بند کړي نو ته بیا حیران یې چې زما د زندګۍ دا دومره غټه حصه دومره زر څنګه تېره شوه نو ملګرو په دې باندې ځان پوهه کوي چې دا فیسبوک ټیک ټاک او یوټیوب ستا د طبیعت موافق جوړ شوي دي او ستا د طبیعت سره د دې موافقت دومره سیوا دی چې ته پخپله حیرانه یې چې ځان څنګه له دې نه خلاص کم نو ملګرو د دې په شا باندې د هیومن سایکالوجي یو غټ کردار پروت دی یعنی دا خلک د دې اپلیکیشنز په جوړولو کې د هیومن سایکالوجي نه پوره کار اخلي مثال په تور د انسان فطرت دا دی چې دوی په خپل تعریف باندې ډېر زیات خوشحالیږي اوس د انجینران د انسان د فطرت د خپلې فایدې لپاره استعمالوي دې لپاره دوی د لایک هارت یا تم نشان ورکړی په دې اپلیکیشن کې او کله چې خلک بری کې په یو باندې کلیک کړي نو په هغې سره موږ ته یو قسمه خوشحالي میلاویږي موږ د خلکو د رویې د کتلو دپاره بار بار دې میډیا ته تګ کوو هلته خپل تصویران شیر کوو او بیا دا ګورو چې خلک دا څومره خوښوي کله چې انسان د دې نه لږ هم لرې شي نو دوی ته یو میسیج راځي چې فلانکي ستا تصویر لایک کو هغه یې خوښ کو نو په دې طریقې سره د اپلیکیشن ته مجبوره کوي چې ته بار بار د دې استعمال وکړي او دا چېرته پرې نه دی تا ته پته شته چې د انسان دا فطرت دی چې دی چېرته هم خپل بدي نه خوښوي نو تا به کتلي وي چې د سوشل میډیا په پلیټ فارمز باندې به تا ته چېرته هم ډسلایک یا د هیډ نشان په اسانه سره نه ښکاري روزانه دا د ستا د خوښې ویډیوګانې ښودلی کېږي بس د دوی اصل مقصد دا وي چې د مسلسل د دې سیز استعمال کوه او دا پرېږده مو دا د هر انسان فطرت دی چې دوی همیشه خپل موازنه د ځانه د غټو خلکو سره کوي دې لپاره په موبایل کې فلټر هم موجود وي چې په هغې سره د خپل تصویران نور هم ښایسته کولی شي کله چې زموږ ملګري زموږ د تصویران وګوري نو هغې کې هم یو جذبه پیدا شي او بیا هغوی هم کوشش کوي چې زموږ نه هم زیات ښایسته تصویران په سوشل میډیا باندې شیر کړي بس مطلب دا دی چې دا مصنوعي او فیک یو نقلي دنیا ده چې خلک د دې په دوکه کې پراته دي او بیا د دې په نتیجه کې دوی د ډپریشن په شان د غټو بیماریانو ښکاره کېږي که څوک دا تپوس وکړي چې دا خو دومره غټ نقصان نه دی په دې سره یو قسمه ښه ټایم خو پاس کېږي که نه موږ ورته وایو چې بالکل صحیح ده دا پلیټ فارم جوړ شوي هم د دې لپاره دي چې موږ خپل ټایم پاس کړو لیکن دې باره کې یو میډیکل ریسرچ شوی دی او په هغې کې د دې نتیجه ډېره خطرناکه ښودلی شوې ده ډاکټرانو په یو ریپورټ کې دا ویلي دي چې انسان کله خپل تصویر په سوشل میډیا باندې شیر کړي او په هغې باندې خلک د ده صفت وکړي نو په دې سره انسان د خوشحالي محسوسیږي د انسان په دماغو کې موجود هارمون ډوپامین په ډېر مقدار کې ریلیز شي او دا ډوپامین چې څومره ډېر ریلیز کېږي نو هغومره زیاته خوشحالي انسان ته محسوسیږي او تاسو ته پته شته چې د دې ډوپامین غټ تعلق د شرابو سره هم دی کله چې یو شرابي انسان شراب وڅښي نو په ډېر مقدار کې دا ډوپامین ریلیز شي د دې په نتیجه کې دا سړی خپل ځان په ډېر سکون او خوشحالۍ کې محسوسوي لیکن کله چې د دې شرابو د اثر ختم شي او دا انسان دوباره خپل هغه زوړ حالت ته واپس شي نو هغه حالت بیا د ده لپاره ډېر بدترین وي د ده مخې ته یو غټ غر د ډپریشن په صورت کې موجود وي کله چې انسان دوباره خپل تصویر په میډیا باندې شیر کوي نو دوی دا غواړي چې ده ته د پروني نه هم زیات ریسپانس میلاو شي لیکن کله چې داسې ونه شي نو بیا دې د خطرناک قسمه ډپریشن ښکار کېږي دا رنګ انسان به تا ته بدمزاج او همیشه په غوسه کې په نظر راځي خلاصه دا د ملګرو چې موږ یو داسې جیل کې بند کړی شوي یو چې د هغې نه دروازې شته او نه دنګ دنګ دیوالونه لیکن دلته سوال دا دی چې آخر دا کمپنیانې داسې کوي ولې پر دې نه دوی د فایده څه ده دلته دا خبره یاد ساتئ چې کوم یو څیز ته د فری میلاویږي نو پوه شه چې دغلته ته به خپله یو ایټم یې چې خرڅېږي ته چې کله دې سوشل میډیا ته داخلیږي نو دوی ستا نه ستا ټوله ډیټا واخلي ستا نوم ستا عمر لوکیشن دا ټوله ډیټا دوی د ځان سره محفوظ کړي د دې سیستم شاته په لکو کمپیوټري موجود وي او هغوی هر ټایم صرف دا فیصله کوي چې تا ته د کوم قسمه ویډیوګانې وښودلی شي که په غلطۍ سره هم ته یو ویډیو یا تصویر لایک کړي نو د دې کنټینټ موافق ټولې ویډیوګانې او تصویران به تا ته ښودلی کېږي غرض دا دی ملګرو چې هر یو څیز په خپلو حدودو کې دنده ساتل پکار دي
د دې سوشل میډیا صحیح استعمال هغه خلک کولی شي چې هغه هوښیار وي، عقلمن وي، هغه د دې په دې چلونو باندې پوهیږي. عقلمن سړی هغه دی چې هغه همیشه خپل ځان په زده کړې سره او د علم په حاصلولو سره قیمتي کړي. په دې دنیا کې خاص کر نن سبا زمانه کې هغه سړی کامیابېدی شي چې هغه خپل ځان باندې کنټرول وي، دته دا پته وي چې واقعي دا څیز ښایسته دی، خوږ دی، لیکن د دې څیز چې کوم اثر دی زما په مستقبل باندې نو هغه ډېر خطرناک دی. ملګرو کوشش وکړئ چې دا خوبیانې په خپل ځان کې پیدا کړئ. ستا په کور کې چې څومره هم نوجوانان د دې سوشل میډیا استعمال کوي هغه بلې خبرو باندې پوهه کوي چې هغوی هم ځان د دې دوکې نه وساتي.